بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زیم باسط خان زیادہ کسان و مت فیس بک پر پیج بانی اور واٹس ایپ بنے دا میسجز کولے چھ یونیورسٹی کی ایڈمیشن کل اناؤنس کی گی. نو پرون 19 ستمبر بانی یونیورسٹی ایڈمیشن اناؤنس کری دی. 30 ستمبر بدی کی لاسٹ ڈیٹ ہی. ایڈمیشن طریقہ کار داسی دے چی تاسو بد یونیورسٹی ویب سائٹ اوپن کئی نو پاگی کی بے فارم یا اغب فل کئی تاسو خپل نوم دپلار نوم او سین ایس سی دب ٹول داسو فل کئی او بیا مین امپورٹنٹ خبردار چی تاسو خپل مارکس مطابق ڈپارٹمنٹ سلیکٹ کئی. پر اس کا تاسو 700-800 مارکس سی او تاسو فارمیسی پکی اولی کئی کیمسٹری پکی اولی کئی یا پکی انگلش اولی کئی نو پدی ڈپارٹمنٹ کی تاسو تو ایڈمیشن قط ہم نہ ملاوی گی. تاسو چکل فارم فل کوئی نو داس دیو پویا کسرا دا یونیورسٹی دا اسٹوڈنٹ سر تاسو کینے چې تاسو لخم فارم چې کم دین دا خپل کی. نو کم کسان چې هم خواهشمند دي په یونیورسټي کې ایڈمیشن کول غواړي نو تاسو د یونیورسټي ویب سایت چې کم دین دا اوپن کړئ او پای کې خپل فارم فل کړئ نو تاسو به ایڈمیشن ملاو شي. بیا چې کله تاسو فارم فل کړئ تاسو به وړکې اونت سلیپ راشي نو هغه به تاسو بیا پرنټ کړئ او دوه درې ورځې پس به د لا ډیپارټمنټ مخې ته کسان کینی تاسو به غیله هغه سلیپ راوړئ او 2000 روپۍ بندنه علي. اوس طریقه کار لک چینج شوی دی. پراسپیکټس نشته یونیورسټي ته راتلل نشته. هر څه آنلاین دي. نو څوک چې هم ایڈمیشن کول غواړي دغه طریقه کار دی. دا ویډیو چې د مخکې ملګرو سره هم شیر کړئ چې د یونیورسټي د راتلو نه لږ بچ شي ځکه چې زیات لری کسانی څوک د شانګلی څوک د اپر دیری یا د چترالی داسې راځي نو داسې یو کړاو دی. نو زم چې دا کړاو نه بچ شي د یونیورسټي هر څه ایڈمیشن طریقه کار چې کم دی نو دا آنلاین دی. تھینک یو سو مچ.